ಕೇನ ಹಿಸಾರ್ ಶಮ್ಮಳದಾಸ ಕವಿ, ಕೇನ ಹಿಸಾರ್ ಶಮ್ಮಳದಾಸ ಕವಿ, ಮಜ ವಕ್ತಿ ದೇಲ ಅಶ್ನಾಸ ಕವಿ, ಇಸ್ರಾಯಿಲ್ ರಾಗು ವೇಲಿಯೇ ರೂಹ್ ಬವಾಹ್ಲಂ, ಇಸ್ರಾಯಿಲ್ ರಾಗು ವೇಲಿಯೇ ರೂಹ್ ಬವಾಹ್ಲಂ, ದಜ್ವನ್ ಪಲಾರ ಯಕ್ ತನಹಾಸ ಕವಿ, ಚಿಪಕುಸೆ ಜ ಪರುನ್ ತೇರೇದಂ, ಚಿಪಕುಸೆ ಜ ಪರುನ್ ತೇರೇದಂ, ವೇಲಿ ಹೈರಾನ ದಲ್ ತಬ್ಯಾಸ ಕವಿ. السلام علیکم گرانو کتونکو ستاسو ادبی ملګری دا اوچا درد یم تاسو خبرونه او ری معیار د معیار خبرونه د غیو مقصد هغه شخصیتونه تاسو سره په دغه شیشه باندې مخامخ کول کم چې په معیار پورا او د پښتو ادب ته سنجیده وي. په دغه لړ کې را سره نن ډیر ګران ملګری یقینا چې په دغه کم عمرۍ کې ډیر پوخ شیر لیکي، د دوی هر شیر د روان وخت او د موجوده وخت عکاسي کوي. ډیر محترم او ډیر ښاغلی وحید الله حیران صاحب ناشته کوي. د دوی په ژوند باندې خبره کوو، د دوی ادبي هلې ځلې تاسو ته پګوته کوو او د شاعرۍ نه خوندونه اخلو. ډیر ښاغلیا په معیار خبرونه کې درته ستړي مشي او په خیراله وایم. مننه مکوم د اوچا درد صاحب چې د ژوند په دې دومره مصروفات کې راغلې او د ژوند د قیمتي لمحونه موږ له سولم هیر کړو، په خپله مرکه باندې موقوله وبخله. نو ډیره زیاته مننه، ډیره زیاته مننه ګران. ستاسو هم په لنډو ټکو کې کتونکو سره ځان معرفي کوي. اوچا درد صاحب زمانم وحید حیران دی او زه اوسیدونکی یم د قید آباد 400 کالونی نمبر 2 مردان روډ 400 یم. هلته د ژوند شپې ورځې تیروم او دغه خپل هڅې او د پښتو دغه خدمات دی او کوي هغه خپل احساسات او جذبات په قلم په جبه باندې خلکو سره شیر کو. د څومره وخت راهسي دغه شیرونو ته دغه ټکو ته خکلا وربخی؟ ډیر خکلی پښتنه مکړه د اوچات درد سی. خو دا یو خبر از اول کول غواړم چې ادب ته خو زه ډیر د ورکوټوالي نه راغلم. هغه وخت نه غزل نه چاربیتا نه نظم دا سیزونم نه پیژنده. خو وخت تیرېدو سره بیا رورو غزل مو پیژندو، د مشرانو محفلونو کې به کېناستو. دغه ناستې چې کوم دی مونږ اوس تر دې حد پورې وستو چې غزل خلي کړو. سمه ده حیران صاحب، پښتون له برازم خود معیار کتونکو سره خپل خواږه شیرونه شریک کړي. مننه مکوم د غزل نمخ کې به در سره سو شیرونه شریک کوم چې ساس کې پری وتم وبشوما، ساس کې پری وتم وبشوما، زه چې ستا پسترګو کې رانجه شوما، ساس کې پری وتم وبشوما، زه چې ستا پسترګو کې رانجه شوما، او ما د بلتانه زندان نو باسا، ما د بلتانه زندان نو باسا، بیل تان تنگ په ژوندانه شوما. او مننه، او ما د بلتانه زندان نو باسا، بیل تان تنگ په ژوندانه شوما، او زه د دحایس پخار کې ورک یما، زدی د خایس پخار کې ورک یما، ځان پسې اوس ګرځم چې څه شوما. مننه مکوما، زه د خایس پخار کې ورک یما، ځان پسې اوس ګرځم چې څه شوما. ترانه یوسف غوندې جدا شولې، ته رانه یوسف غوندې جدا شولې، لون لکه یعقوب در پسې زه شوما. مننه، او ته ترانه یوسف غوندې جدا شولې، لون لکه یعقوب در پسې زه شوما. او ویلی راته خدای گو ځان به وجنم، ویلی راته خدای گو ځان به وجنم، یا حیرانه چره کستانه شوما. وحید الله حیران صاحب، ډیر ښکلی غزل. ګرانه پښتنو لبه بیا راشم په دې ادب کې مو د چانه زده کړه کړې ده، څوک استاد لری کنه؟ ډیره ښکلی خبره مو کړه چې د چانه مې هم سټکې زده کړې ده، هغه خپل استاد ګڼم. خو بیا په تیره تیره زما استاد چې کوم دی، زما وخت دی چې ډیره زده کړه ما کړې ده، د وخت نه مې کړې ده، دقه ژوند جواب دی. ګرانه کوم ادبي بندارونو سره خپل تړون ساتي کنه؟ او دا سي ډېر ادبي ټولنې زمونږ دي، په خپل پوسټ ګریجویټ کالج کې په خپل مونږ یو ټولنه جوړ کړې ده، زلمی ادبي کاروان باندې. دا غي نظامت چارم زکوما، هغه کې مونږ سره صدر دانش دي، پکې دا سي بل حصہ
تسبیح الله هجران دی مونږ سره به دغه خصم جاری کړی دی او داسې ادبی ټولنې نور رسوا ادبی ټولنې لزو داسې ثقافتي ادبی ټولنې د زمونږ خپل داسې نور او داسې بغیر نور ټولنې له هم زو ناشتې پکې کوم. حیران صاحب چرته کتاب اړخ ته مو پام نه دی ګرځولی چې کتونکو ته مو کتاب راشي؟ ډیره ښایسته پوښتنه مو کړه. د خپل حسم د خپل زمونږ د شاعری دومره ښه شاعری نه چې مونږ ورله د کتاب شکل ورکو او بیا مونږ دغه کوشش کړو چې دغه انتخاب کتاب مو په شریکه ملګرو تذکره جوړ کړی دی. هغه ځوانې جذبې نوم باندې دی. نو به دغه حسم کړی دی. د دغې دپاره مونږ وایي چې که تاسو اورېدلي خلک وي اول ځان دی نو بیا جهان دی. خو که مونږ سوچ وکړو نو د دې شاعرانو یو سوچ د دې خلکو نه ډېر زیات لري. نو زه وایم نه، اول نور خلک دي بیا وروسته ځان دی. نو د خپل کتاب نه مخکې مونږ دغه تذکره کتاب روخ کو چې نور ملګري پکې هم مونږ شریک کړي دي. حیران صاحب ډېر ښکلی جواب. ادب کې مو کم سن زیات خوښیږي او کم سن ته مو زیات وخت ورکړی دی؟ که تاسو وګورئ نو نن سبا وخت کې غزل ډېر زیات لیکل کېږي. او که مونږ سوچ وکړو په ټولو صنفونو کې د ټولو نه زیات ګران شیز هم غزل دی. په غزل باندې مې تب آزمایي کړې ده او قطعې مې کړې دي، نظم مې لیکلی دی او اوس مې ورسره په افسانه باندې هم تب آزمایي شروع کړې ده. ډېر ښکلی ګرانه، د پښتنو دغه لړۍ به دغلته تم کو. کتونکو ټول غوږ غوږ دي په معیار خپرونه کې را سره نور هم خواږه شعرونه شریک کړي. د غزل نه مخکې به در سره یو دوه درې شعر شریک کړم چې زه ازر نه یم چې بوتان جوړوم، زه ازر نه یم چې بوتان جوړوم، هر تصور نه عکس د ځان جوړوم، زه ازر نه یم چې بوتان جوړوم، هر تصور نه عکس د ځان جوړوم، زه د دې دور پیغمبر نه یم خو، زه د دې دور پیغمبر نه یم هو، بس هوسګرو نه انسان جوړوم. زه د دې دور پیغمبر نه یم هو، بس هوسګرو نه انسان جوړوم، دا لیونتوب دی او کخد د مینې، دا لیونتوب دی او کخد د مینې، چې په اوبو دې تصویران جوړوم. مننه مو کوم. دا لیونتوب دی او کخد د مینې، چې په اوبو دې تصویران جوړوم، خیرانه لارو د جانان په زړه کې، لکه کافر نه مسلمان جوړو. مننه. غزل در سره بل شریکوما، وخت مو نه ضایع کوم. چې په وجود کې مې قیامت ته زلزله ده، په وجود کې مې قیامت ته زلزله ده، خاموشي د جدایی د نیمه شپه ده. بیا د اوښکو شراب سکمه تنهایی کې، بیا د اوښکو شراب سکمه تنهایی کې، یاد شوې راته بیا د چا سحر ده. ستا د سترګو په بڼو یې روباسم، ستا د سترګو په بڼو یې روباسم، ننوتې مې د خیال خپکې شیشه ده. مننه. او وخته ستا را باندې هیڅ احسان نشته، وخته ستا را باندې هیڅ احسان نشته، ما جړلو تا مې کړې تماشه ده. مننه. وخته ستا را باندې هیڅ احسان نشته، وخته ستارا باندې هیڅ احسان نشته، ما جړلو تا مې کړې تماشه ده. او چې پاڼې په هوا کې دی رالوتې، دې تصویر کې څومره لویه فلسفه ده. مننه. او چې پاڼې په هوا کې دی رالوتې، دې تصویر کې څومره لویه فلسفه ده. صبر وکدر نږدې یم جنونه، صبر وکدر نږدې یم جنونه، دومره نه ده خو بس لږه فاصله ده. مننه. او صبر وکدر نږدې یم جنونه، دومره نه ده خو بس لږه فاصله ده، ته مې زړه یې، زه به ولې دروغ وایم، په اوږې باندې مې ناسته فرښته ده. مننه. او ته مې زړه یې، زه به ولې دروغ وایم، په اوږې باندې مې ناسته فرښته ده. څوک تریزي او څوک راځي ورته حیرانه، څوک تریزي او څوک راځي ورته حیرانه، ماته شوی مې د زړه د کور تمبه ده. ښکلی حیران صاحب. ګرانو کتونکو، تاسو به کتلي وي د دوی شاعري په دغه کم عمرۍ کې چې کوم پوخ شعر لیکي. ما د پروګرام په پیل کې هغه خبره وکړه چې د دوی کوم هر شعر د را روان وخت ترجمان دی، د اوسني دور عکاسي کوي. بېشکه هم هغه شانده تاسو کتونکو به دې هم خوندونه اغوستي وي. وحید حیران صاحب، له تاسو نه یوه نړۍ مننه کوم چې د معیار خپرونې دپاره مو دغه دوه شېبې ما دپاره راکړي. ستاسو هم یو جهان مننه چې
پدی دومره لنډ تنگ وخت کې راغلی او مونږ ته مو څو لمحې تیرې کړې. ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسې. مشکور یم استاسو هم ګرانو کتونکو. وحید حیران نه مو د خوند او د رنګ شیرونه واورېدل. د معیار خپرونې دغه یو مقصد هغه شخصیتونه تاسو سره په دغه شیشه باندې مخامخ کول کوم چې په معیار پوره او د پښتو ادب ته سنجیده وي. ډیر ګران وحید حیران صاحب نه مو د خوند او د رنګ شیرونه واورېدل. انشاءالله ډیر زر به د یوې نوې مرکې سره حاضریږو. تر دې د مورکۍ کوربه د اوچا درد او کیمرامین تسبیح الله هجران لا اجازت. چرته چې هم یې الله مخاد لره، آباد لره، بلوی اللہ مسپارم، دا اللہ پامان.